وکه چې ملک نیمه دا علاقه شار ته بیا مجبور ہے ووٹ غواړي نو چې ووٹ غواړي دا په کار د شتاره پر د دولت خدمت وکي کم د اسمبلی او هر ممبر ته مشخص کو او هر سړی ته مشخص کو بلکې کچيري داسي مروز غر خان تم دا وایشت صوبایي صدر د دې نېشنل پارټي د دې علاقې کم یاغه فیصله کوچلاخ چې تاسو په هلو کې اول کن ورکر کنونشن مو کې نور ورکر کنونشن به کم کم علاقو مش د دې مآباد دا بالکل مش وکي مش په کوټه کابینه جوړو د کوټي مرزه کو تیاری خو مرتال ناشتي دا چوک دي ما مور د ما خور د ما ورندار د پد کو کلی کې ناشته ده بای چې مونږ د دې د پاره ملکم چې تدا مندس کې مونږ د مظلوم ولسی تاریخ مونږ د اومند خدای تستا چې مونږ د دې سفر مخ باندې تکو چې مونږ په واس کې چې څیر مونږ د مظلوم ولسی تاریخ نارخ یو ځای کلا مونږ بداغه نارې په حق باندې روان یو مونږ وطن د ځوانانو دی د ځوانانو په مونږ د ځوانانو سره محبت دی د ځوانانو مونږ سره محبت دی مونږ په دې شکل کې نور د مونږ جاری رکړل السلام علیکم ګل کتون غزیم ساز کور به اسمت الله کاکر تاسو ګورئ زموږ فیسبوک او یوټیوب چینل اے کے ټوډي ناظرین نن موږ کوچلاغ علاقې ته راغلی یو دا د کوچلاغ علاقې کلی کټوزی ده چونکی دا یو پسمانده علاقې ده د مظلوم لسی طریق مشرج صادق خان دوزی دلته یو پروګرام وکي د سیاست په باره کې د خدمت په باره کې اوسو خبري اترې وکي دا د دوی علاقې چې د ګیس په والا سره د بجلی په والا سره څه مسلې مسایل لري یقینا د اواز دي دا ټیم د بلوچستان د اسمبلی هر ممبر اوریم او پاغه ورم کی خاص کر ملک نیم بازه یو خدمتگار ایم پی دی نو د دس خبری اتر کو سر تا سوپر دارو دم را لاس کم کم پسماندگی دا دی علاقه غیا خلق شکایت تاسو کړی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اس کے قطا جی خطا جی پاک تے تا کامیاب لری اور بالکل مش کچھ لا علاقہ چی کم دا پسماندہ علاقہ دا پسماندہ دا او مش ملک نیم تا یا کم مش چی هر صوبائی ممبر د اسمبلی ممبر دی مش دې ته خاص کو دې ته مش خاص کو چې د پښتانه قیادت کوي د پښتانه په قیادت روان یس نو به چې د هر کور د ځانو بلې د هر علاقه د ځانو بلې داخلي خاصات نشي حساب کتاب سره به وټي به د سړی کار نه کیږي نو دا موږ دې کم د اسمبلی او هر ممبر ته مش خاص کو او هر سړی ته مش خاص کو بلکې کچيري داسي مروز غر خان تم دا وایشت صوبایي صدر د دې نېشنل پارټي د دې علاقې د دې وطن نو ستاره پار دا فقار د چې ته پر دې وطن باندې د نیم نیم خان باندې پښتنه وکې چې ملک نیمه دا علاقه شار ته بیا مجبور ہے ووٹ غواړي نو چې ووٹ غواړي دا فقار د ستاره پار د دولت خدمت وکې مشر صادق خان د الیکشن ټایم را نږدې دي ستاس تاریخ په والا سره کم یاغه فیصله کوچلاخ تاسو په هلو کې اول کن ورکر کنونشن مو کې نور ورکر کنونشن به کم کم علاقو مش د دې مآباد دا بالکل مش وکي مش په کوټه کابینه جوړو د کوټي مرزه کو تیاری خو مش کو او مين می داستا والا ته چې مش یو شي خو کو خو بلکې دا کم چوس په نن 15 ورځ د درنا پر نیو کلی کې ناشته ده دا د نیو کلی درنا د مش د ګرد قوم د ولس دا یو داسې د مخنور شمول ورو د پاره د بای چې دی په دې باندې یو څه فکر سوچ ولري چې دا خلک نن 15 ورځ په ارتال ناشتي دا چوک دي ما مور د ما خور د ما ورندار د په یو کلی کې ناشته ده بای چې مونږ د دې د پاره ملکم چې تدا مندس کې مونږ د مظلوم ولسی تاریخ مونږ د اومند خدای تستا چې مونږ د دې سفر مخ باندې تکو چې مونږ په واس کې چې څیر مونږ د مظلوم ولسی تاریخ نارخ یو ځای کلا مونږ به داغه نارې په حق باندې مونږ روان یو پراخه لار به مونږ روان یو مونږ وطن د ځوانانو دی د ځوانانو په مونږ د ځوانانو سره محبت دی د ځوانانو مونږ سره محبت دی مونږ په دې شکل کې نور د مونږ جاری رکړل جی ګل کتون دا مشرج صادق خان دوزی یقینا د ځوانانو چې د وطن د ځوانانو مونږ سره مینه مونږ د ځوانانو سره مینه د مظلوم لسی طریق به دغه خدمت د ځوانانو همیشه جاری او ساري ساتي